السلام علیکم، زیم سلیمان شاہد لیکوال یم د گمنام ریاست. بنیادی تعلق زما د تالاش د جوکلی سره د پلار نکا، خو زما بخپل ټول جون جواک او تعلیم دا پته مرګری کې شوه دی. ما د اسلامي کالج نه ګریجویشن کړی دی او د خیبر لا کالج نه می وکالت کړی په 2006 کې، او دا غینا بعد ما IR سبجیکٹ چې دی نو پاغه کې می ماسٹر کړی دی، او د نمل یونیورسٹی اسلام آباد نه ما په انګلیش لینگویج کې یو سرٹیفیکیٹ 6 منت کورس کړی و. زه په خپل لیکوال یم، زما د کتاب ډیر لوستونکي دي او ډیر خلک زما کتاب پیژني. گمنام ریاست چې دی نو دا اوس دوی سیمه لیکل وی پارٹ فرسٹ او سیکنڈ، او ډیر په ګڼ شمیر باندې خرچ شوی، او د دې باوجود چې د فیسبوک یو دور دی خو بیا هم دغې کتون کې په ډیر شمیر موجود دی او خلک یې اوس هم ډیر زیات تجسس کوي. گمنام ریاست پارٹ 3 ما اوس لیکلی دی او هغه آلموسٹ کمپلیټ کېدو والا دی، ځکه چې زما سره مواد بیا پسې نور ما ریسرچ وکړو، ځکه چې دوه خلکو ډیر خوښ کړو. زما درې تصنیف دغه دی د تاریخ ډیر درې کتابونه، او څلورم زما یو بوک دی ماسټر پلان، په هغه باندې ما لس کال ستړي کړو. هغه ما پاکستان له یو منشور یو مینیفیسټو یو پروګرام په دی وجه تیار کړو چې په پاکستان کې څونه اینکرز دي یا څونه کالمیسټ، نو دا پاکستان له یو سیاسي پروګرام نه ورکوي، یو تعلیمي نظام نه ورکوي. لکه اوس یو ټاک شو دی، یو سړی دی هغه پرس که ټاک شوز کړي نو دا هغه به 2000 ټاک شوز یې په شل کال کې، خو دا هغه نه چې تر پاکستان د پاره یو پالیسی جوړې نو هغه پاغه کې نه ملاویږي تا ته، ځکه چې هغه پولیټیکل خلک راولي او پر ځانته یو پروګرام نه جوړي. بیا را پاټو سر چې کوم منشور دی نو دام پایدار نه دی، دام هغه منشور چې د ساينټیفیک ورک پاغه باندې نه شوی، هغه ډیټا کلیکټ شوی نه دا چې پاغه باندې ملک را چوت شي. لکه زه به دا وسوي م چې د هر پارټۍ منشور نه علاوه خلک بیا پر روایتي سیاست کې رواني، او دا ملک او دا دنیا خو اوس اپډیټ شوی، دا دنیا دونه ترقی کړل چې دنیا ورانی دونه ورانی دو تر روانه د پیک تر رسیدل. نو ما هغه ماسټر پلان بک په دې لحاظ لیکلو چې زما د ملک د دې کتاب نه چې کم پارٹی استفاده کوي چې هغه ته وکړي، خو چې د ملک او د 25 کروڑ یا سون آبادی چې د وطن ده چې هغه ته فایده والی او هغه ته خیر ورسي، مسلم امت ته خیر ورسي. سر دا راته وایي چې دغه بکس د ماسټر پلان چې کوم دی یا گمنام ریاست ته ماسټر پلان، چونکې تاسو وایي چې د پاکستان په تناظر کې لګېدلې دی او د هغې لپاره ما مختلف پلان خپل یو مینیفیسټو مې ورکړی ده، نو دغه بک چې دی تاسو کم پولیټیکل پارټو ته یا دغه مشرانو ته رسولی دی یا ماغی ته چې دی نو هغې کې چې زه مایوسکون خبره دا وکړم چې زه اسلام آباد پریس کلب ته لاړم، ما وی چې ما یو کتاب لیکلی دی، یو پروډکټ دی د پاکستان د ښېګړې دپاره، زه دا لانچ کوم، زه دلته پریس کانفرنس کول غواړم، ما ته راوغواړی که تاسو پولیټیکل خلک را غواړئ صحافیان په ما کوېسچن وکړي. دا بک ما به 10 سال کې لیکلی دی کې 600 پیج دی، لس کاله کې یو کتاب لیکل دا زم دا ټول لیکل نه دی، دا دا دغه نه راوځي، د روح نه د انسان نه وځي، د یو ادیب. نو ما یو فکر جوړ کړ، نو هغه زه په دې مایوسه کوم چې ته یو منسٹر راولا، نو د پاکستان منسٹر خو سټډی نه کوي، د پاکستان پارلیمنت کې خو بوک قتل نشته، د پاکستان سیاستدانان خو موسټلی هغه چې دی نو سرمایه دار دي، هغه خو لکه داسې مفکر پکې ډیر زیات کم دي په زموږ پارلیمنت کې. وس تاسو یورپ وګورئ، چاینا وګورئ، دغه د پارلیمنت ممبر چې ټیکنوکریټس دي په ریئل سینس کې، یا ساينټیسټ یا فلاسفر دي یا سکالر دي، هغه سه یو فکر شته، هغه لکه خپل ملک له پروګرام ورکوي، زموږ سره سرمایه دار دي یا ډیسک بجاوي. نو یو شور نو ګوره اسلام آباد پریس کانفرنس چې دی نو ما هغه ونه کړی شو. دلته چې ما سیاستدانانو له بوک ورک ما ستاسو سره خیال لږ، دلته کتابونه سو ګوري، دلته خو عام ریډینګ ختم شوی دی، او په دنیا کې ریډینګ چې نو دا وسم کامیاب دی، موبایل د ریډینګ د پاره یوز کیږي، او ریډینګ چې دی کنه پاغي باندې قومونو ترقی کړل. زاک سروې ما چې دنیا ته افلاطون لري کې، ته سقراط لري کې، ته کنفیوشس لري کې، ته هغه نه د هر یو انقلاب شاته د لیکوال لاسته، او هغه لیکوال چې دی کنه پاکستان ولی نه راچوتيږي. پاکستان نه د قائد اعظم په افکارو عمل کوي، نه د علامه اقبال په افکارو، موږ یې صرف په جلسو کې استعمالو، او نور دنیا به پاکستان بالا سفر کوي کنه چې تکله سکالر او فلسفر چې دی کنه دا پارلیمنت ته بوزي، دا په میډیا کې راشي، او دا چې کوم چام او میک اپ چې دی کنه په دې دنیا کې د پاکستان دا ځانته چې دانشوران وایي کنه، د خلکو له سټډي په کار، د ډیپ تھینکنگ پکار دے، زمنگ انسٹیٹیوشن لخلق پیدا کول پکار دی، چا سکالر پروڈیوس کی خو چا غدا سی چی بالکل دنیا تا کریزی آئیڈیاز ور کی، او دنیا سره منگ کمپیٹ کو، زکه چی خواو شا ډیر زیات چینجز را روان دی.
سر دا زمونگ پولیٹیکل لیڈرز چی کم دی تاسو آئے چی ارہ مطلب دی ریڈنگ لکے واقعی ہم دغا شاندہ دی تاسو نگرنی چی ارہ یو کم استاسو پا بحاف مانی ہم راغلے دے چی ارہ کپرس کا دغا بوکس چی دی چونکہ دنیا وست چی دینو آلڑی مونگو تا گلوبل ویلیج بائی ہو دغا چی دینو مونگا سوشل میڈیا کار رہو مونگ مین سٹریم میڈیا کار رہو دغا دا پار پکار نو چی دغا بوکس چی دے پا پی ڈی اپ کی اویلیبل چی پی ڈی اپ کی دا زمان ہم چی ارہ پی ڈی اپ کی اویلیبل پکار دے خوز مونگا وز دا خبر دا چی دا جون جواک دا مصروفیاتو چی ما پینزہ بوکس ولی کلا عمر زما 40+ تے او ما چے 20 سال تینکنگ وکو لکھ میں وکڑا یو کتاب لکھل سونا گرانی زب آغا زہلو زلو کی زا اختو ما خوزا تاسو دا میں ما دا لکا چی تاسو گو رہے چی تاسو کل یو خپل بک کم پوست کوئی تاسو یو کل پبلش کوئی نو تاسو بدون مشکلی چی دلتی دا پراپر دا غیغا پبلیکیشنز و دا غیغا کاپی رائٹس او دا غیغا مطلب پی ڈی اپ تاڑیل آ خلق تا تام نہ ملاوی گی کنه زوس پا سکرین مانی دا دی وجی نا پا دیر کی نراز ما او ززا کا غیب ما چیزا غوارم چی ارے خی انکر دراشی و ما مطلب ما بانی کوئسچنز و کی زما سا کم نالج دی آغا دا خلقو سا شیئر کی نو ما زما گوز گورا سونا پریس کلبی دی آغو سا کیمرمین کمی دی دا آغو سر دا انکرز کمی دی نو زب پا خپل بانی زکا وز زب گرزم داسی چی ارے خپل نالج دا خلقو سا شیئر کما خلق ما او پی جنی ما نا زما خیالات او بیجنی او دا لیک ززا کوم چې بس لیک لیک کوا را روان دور کی با دا ټول پلی گروپ والا ټول بس کالری اغه دور کی بدا بوکس دوران نازی اغه وخت کی بدا خیالات او د افکار یو دنیای او ریسرچ به او تحقیق به نو اغه وخت پر ز لیکم دا سر یو ریډر چې کوم اغه تاریخ لولي اغه چې دینو خپل ثقافت لولي هغه خلق او اغه خلق چې کوم د ریډینګ نه لری دي دوانو کیسے فرق لرائی فرق خدا دے دیتا ستوی مچے وس چی سوک ریڈنگ کئی کنا دا پخپلا باندی لکا دیر زیاد دا یوزان لدنیای دا زان لبخ پل او کائنات جوڑ شی او دا عام خلق چی دا خو میک اپ والای لکا زب تاست دا خبر ہو کما چی زمانگ انسٹیوشن لکا بورڈ لپکارا زمانگ یونیورسٹیان لپکارا چی دا بلکل لکا دا سی پیپر جوڑ کی چی خلق پا سٹڈی و پا مطالعہ بانی مجبور شی زمانگ دا پار دا نا گزیر کول دی چی یارا منگ مطالعہ وکو منگ فکر وکو